دا وګوره ملګرو، سین غاړې ته راغلی ما او نن سپلوی کولو دی، سپلوی کولو دی او داسې د سین موج مستی کې دی، چپو کې دی، داسې یخ هوا ده، یخ موسم دی سین په غاړه باندې فل. مرګرو دې ټایم کې اوس ګرمي مکمل ختمه ده، مکمل دا اگست 14 اگست نن او ډیره زیاته ګرمي ده. تاسو ته پته ده شکال دی، شکال کې ډیره زیاته خوب پی، خو مرګرو دلته د سیند په غاړه باندې فل هوا لګي، فل ډیره تیزه هوا لګي او مکمل یخ هوا لګي. یخه کارغان هم راغلي دي، ښه خوشحاله دي. دا وګوره ملګرو، سین غاړه دا مکمل یخ هوا لګي، تاسو ته محسوسیږي زما د ویښتو نه ډیره ښکلی یخ هوا لګي، یخ موسم دی. او کور کې بالکل خوب په لیونتوب دی، کور کې اور اور بالکل خوب په پکیم کار نه کوي، بس د دې سیند په غاړه چې ناسې ورته نه ټایم پکې ښه تېرېږي. ابو سره دا حالو کو مستجاب سره راڑک بوتل راڑک دا وګورئ دا اوبه دي، ادینه هوا راځي، دلته ورته مونږ ناست یو، دا د مستجاب له ساړه شوي دي. که ستاسو یقین نه راځي دي لاسونو ته وګورئ، دې دانو ته پی وګورئ، هغه د یخ نه چې کمې دانې ته تک لاس ته غلته دا د یخ هغه دانې دي او رپی یخ ولی شوی دی، تالم شوی دی مستجاب او انای علی یخ شوی دی. نو نور ته ناستی لگزان گرمی وی ډیره زیاته یخنی را لشوی ده، او زه په خپل ځانی دلته سوری ته ناست وم، نو سوری نه رابره شوم، ځکه چې یخ راله کېدل ما چې لږ نور ته کینم. او دا وګورئ دا خلک ټول راوتی دي اوبو غاړې ته. مستجاب او انایا پکې گیم کوي، انایا دې پټیږي، یو بل نه پټیږي، د پټېدو گیم کوي. مستجاب ورپسې هغلته کې بره ګرځي او انایا چې کم دی نه هغه دلته کې لاندې ده، لاندې ده، انایا دا د پټه ده او مستجاب هلته ګوري، انا دلته پټه ده. او مستجاب هغلته کې ګوري،
دا دی گیم کی یخ موسم دے فل انجوائمنٹ تے او دا د سین غاړه دا تا وګوره ملګرو دا سین نظارې وګوره دا تزه فری کی خیمه مکمل فری کی تاسو صرف انجوائے کې ملګرو دا نظارې دي دا وګورئ دا نظارې تاسو کتلی شئ مکمل یخه هوا ده خلک راغلی دی چکر له او ونایا دا د پټه شوې ده مستجاب ورپسې هلته ګرځي دا د مستجاب انایا را معلومه کړله خیرکار یې را معلومه کړله دا د پټه شوې وه او بس دا دې را معلومه یې کړله زو انا سترګې پټې کړې دي او مستجاب هغه تکی ورپسې ګرځي دا ورپسې ګرځي اوس به معلومی چې کوم ځای کې پټ شوی دی مستجاب انایا به اوس ګوري انایا دا د لګیا ده مستجاب به ګوري چې کوم ځای کې پټ شوی دی او مستجاب دلته انایا سترګې پټې کړې او مستجاب هغه ځای کې پټ شوی دی دا انایا ورپسې لاړل مستجاب دا را معلوم کړو معلوم کړو معلوم کړو او انایا ولا ورسېدنه آخر کار معلوم کړو آخر کار معلوم کړو پسې به وکړو ځکه چې اوبه به وڅښو کنه او اوبو نه پس به واپسې وکړو او بره به ګورو مستجاب چې بره به موسم څنګه وي چې موسم به یخ وي که ګرمي به وي چې ګرمي به یخ وي موسم لکه تقریبا نیمه ګنټې فاصله کې چې موسم به څنګه وي اوس به واپسې به وکړو که نه زه خو مرګرو ښکلې دی هوا په کوم ډیره یخه لګي خو چې واپسې کې راځي که نه او دا چړایانې وخی دې کې د انسان صحیح ورزش وشي دا به مونږ خیجو دغلته کې باره دی ډانکې خواته زمونږ موټر سایکل دغلته کې ولاړ دی او ملګرو چې بیا دلته سر ته را رسې نو د انسان بیا دا هلی دې خولو ته وګوره دې ګرمۍ ته څنګه ګرمې شتې که نشتې لیوانتوب دی